واخلا سڑی خورا اخرا اخرا دین سام وخی واخلا سڑی خورا اخرا اخرا دین سام وخی موڑ بچر تنشی کتاو خورے دا جہان وخی موڑ بچر تنشی کتاو خورے دا جہان وخی واخلا سڑی خورا اخرا اخرا دین سام وخی پا قرآن و پا حدیث باندی ظالمان و خونخواران و خوارج و زمون طالبان شهیدان کرل دا د دې واضح دلیل ده چې قرآن او سنت د دې شهیدانو سره و ځکه وربانې شهیدان شو مدارس او مساجد هغوی هم بمبر کړي دي لیکن علانیتن جهاد ورته نه دی ویلی دا یوازې خوارج دي چې په مساجدو په مدارسو کې طالبان او کتابونه او قرآنونه په وینو لړي او بیا دې ته د جهاد نوم ورکوي د مساجدو د مدارسو د کتابونو په خلاف خونخواری ته صرف خوارج جهاد وای دوی تخپل مشران اول په ذهن کې مسلمانان کافران ور معرفي کی بلکې د کافرانو نه مرتبه بدتر ور معرفي کی نو به ضرور د دوی په خلاف قتل او قتال ته دوی جهاد وای لکه خوارجو ابن ملجم لعین تا اول حضرت علی رضی اللہ عنہ معاذ اللہ کافر معرفی کرو او بے وربانی شہید کرو ابن ملجم گورا تر اخیر پوری پدی نظرو چی دا حضرت علی پا خلاف زما دا جنگ و جہاد دے دا حضرت علی شہادت تے خپل کارنامہ و خپل جہاد ویلے او سنی و خوارج و تم اول د دوی مشرانو احناف او مقلدین معاذ الله کافران معرفی کړي دي مقلدین ورته مشرکان معرفی کړي دي دا په کروڑونو په لکونو مصنفین فقها او محدثین چې مقلدین تیر شوی دي دای اور ورته کافران او مرتدین معرفی کړي ځکه چې دوی مقلدین زما د مدرسې تن کی گلان دی پور سیزل اور کی تکڑل سوی انبیاء وارسان وخی حق حیران چونتا تصفی رحم او سمدی لشوی ناکوری لگی آئی خوری تپاک رسول میمان وخی زاخر انسان یم چا تلاڑ شم چا تسوالو کڑم دلتا خوری مدو نزما دا دین و دا ایمان وخی واخلا سری خورا اخرا اخرا دا انسان وخی علا واخلا سری خورا اخرا اخرا دا انسان وخی موڑ بچر تنشے کتاو خورے دا جہان وخی موڑ بچر تنشے کتاو خورے دا جہان وخی واخلا سڑی خورا اخرا اخرا دین سان وخی دا غحاق جوڑی اسما قاتل نہ لگتا پوس وکڑے والے خوری پس خوری اسما تقام ملا ترزان وخی گورے زو پجوان باند مین یما او جوان غوارم نامی پریگ دی جوان ناکڑی تالا سمار من وخیم دار کی بان حسی تش پخلو اشنا اشنا کویم نا پی جنی منا حس اصول خرید جانان وخیم وخلا سنی خود
خلاص خورا اخرى اخرى دير ساوخي مور بچر تنشي کتو خوری دا جهان وخی مور بچر تنشی کتو خوری دا جهان وخی و اخلاس سری خورا اخرا اخرا دا انسان وخی خپل مزاب دا پارا که حلال وکڑی پسان حرام نخوری بالکل نخوری کلا هم دوائن دوان وخی بدبخت تا کی دمرا انسان یا تور غرزی تلائی دی بدبخت سنگ خوری بایو انسان دبل انسان وخیم وقت کو وفا وکڑاز ما بلاس ویستا گریوان گورا بدل بدر نا اخلم چی اخری ستا کرغان وخیم واخلاس سڑی خورا اخرا اخرا مور بچر تنشے کتو خورے دا جہان وخے مور بچر تنشے کتو خورے دا جہان وخے واخلاس سڑی خورا اخرا اخرا دیر سان وخے سمرا بی کی متا شوم زمانی بہی کی تل پوہا شوم فانی مروت پردو سرم اخفل دی مل سر اکڑل پسرو وینو کی لط پت گلالی زمان اوری دیبل کھوڑی پختنو تا دی ٹول چلوال یو اوراز خوب زو فانی مروتا فانی کی گوبا رب حضور تا پیش پاکڑن کا اخریز ما مرغان وخی و اخلاس سڑی خورا اخرا اخرا دیر سان وخی و اخلاس سڑی خورا اخرا اخرا مور بچر تنشے کتو خورے دا جہان وخے مور بچر تنشے کتو خورے دا جہان وخے و اخلاس سڑی خورا اخرا اخرا دا انسان وخے